دو افغان سولې لپاره د امریکا خاص استازي زلمی خلیلزاد او د امریکایي ځواکونو قماندان جنرال سکاټ میلر د پاکستان د پوځ او آی اس آی له مشرانو سره د افغان سولې په تړاو خبرې کړې دي. بلخ غنی امنیتي ځواکونو ته امر کړی چې د کلیو امنیت وساتي. ولسمشر غنی په هیواد کې د طالبانو له لورې د تاوتریخوالي کچې لوړېدو ته په اشاره ویلي چې په دې وروستیو کې تاوتریخوالی ډېر شوی دی چې له امله یې تر ډېره ملکي وګړي زیانمن شوي دي. نوموړي زیاته کړې خلک ځکه زیانمن شوي دي چې طالبانو جګړه کلیو ته لېږدولې ده. ولسمشر غنی د وسلوالو ځواکونو د اعلی سرقومندانۍ غونډې ته خبرو کې امنیتي ځواکونو ته سپارښتنه کړې ده چې د کلیو امنیت ساتلو ته دې جدي پاملرنه وکړي. هغه د خپلو خبرو پر دوام ویلي امنیتي ځواکونه باید خلکو ژوند ته په پام د لویو لارو امنیت هم خوندي کړي څو خلک وکولی شي په اسانۍ تګ راتګ وکړي. نوموړي د غرض امنیتي ځواکونو ته امر کړی دی چې پر غیر مسؤوله وسلوالو غاصبینو او زورواکو د هیڅ رحم نه کوي.